أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. صدق الله العظيم. سورة حامیم السجدہ سلیرشتما سپارہ شپگشتم آیات. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه. کافرانو چکلا دا قرآن مقابلہ نشوکو لعاجز شو اور دا قرآن خلاف تمام تدبیرون ناکام شو، نو پدغ وقت کے دے کافر دا حرکت شروع کو کہ دا پیغمبر علیہ السلام دا بیان پا وقت کے وے شور زوک جوڑو. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی کہ ابو جہل خلق پدے خبر آمادہ کرل کہ دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن لستل پا وقت کے تاثر جمشے او شور و زوگ و چغی سوری شوروں کے کہ خلق کو تا پتہ او نہ لگی گی کہ دا پیغمبر علیہ السلام سوئی. او بعض ہوئی چھے دوی باش پیلی وحل شورو کرل او لاسون پڑا قول بے شورو کرل چه کل با دا قرآن تلاوت شورو شو دوی با لاسون پڑا قول شپیلی بے وال او قسم قسم آوازون بے کول چه خلق دا قرآن اوریدون منیشی. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن. وقال الذين واي اغخلق كفروا چه كفر کرے خپل منس کے یوبل توائی لا تسمعوا لهذا القرآن غوغمگ اک دے دے قرآن تا کہ پیغمبر دتا اوری دتا سو تقوک مک دے. والغو فیہ دا قرآن تلاوت پدے منز منز کے تاسو شوروز وقت جوڑ کے لعلکم تغلبون شاید چے تاسو غالب راشے پا قرآن باندے. پیغمبر با ازل با بیلی حمد با بیلی نور با بیان نکو تاسو با غالب شے. نو دا دوی دا دے ناپاکو ارادو پا بدلکے اللہ فرمائی فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا پس خامخاب من اسکو پا اغی خلقو چی کفر کرے عذابا شدیدا سخت عذاب وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ خامخاب بدل بورکو من گدویتا اسوأ الذی کانو یعملون دا اغی ناکار عمل چی دوی بکم عمل کو دا دوی دا ناکار عملونو سزا بدوی تا ورکلیشی. نو دے آیاتنا معلومی گی چی دا قرآن دا تلاوت پا وقت کے خلل پیدا کول و پنیت بان شور زوک کول دا دا کفر علامہ دا. او آیات نہ دا معلومی گی کہ دا قرآن دا تلاوت پا وقت خاموش پاتے کے دل واجب دی
او دا دا ایمان علامه ده چې کله قرآن لستی شي تلاوت دا قرآن کیگی درس قرآن کیگی نو پا دغه وقت کی خاموش پاتے کیدل چپ کے ناستل دا دا ایمان علامه ده او شور و زوک کول دا دا کفر علامه ده موجودہ وقت کے پر ریڈیو باندې تلاوت کیگی یا کیسٹ غگیگی دا قرآن پا ہوٹل کی لگی دلی وی یا نور داسی او جمع وی پاغی کی وی او تلاوت کیگی پا ریڈیو یا پا کیسٹ باندے ہوٹل والم لگی اخپل کار کئی او کم چی ہوٹل تا خوراک سکاکل راغلی غیم خپل خبر ہے تیرے کہ دے قرآن تا ڈوک ایک دینا ہر بندہ پا خپل کار کے لگیا رہے سوک پا خوراک سکاک کے لگیا رہے او قرآن تلاوتم کی گی بیانم کی گی نو دا شکل او دا طریقہ دا دا کفر علامہ دا کافر علامہ دا خوبا کافر و کول غوگ بے نکی خودا نو اللہ دے طول مسلمانانو تا ہدایتو کی نو دا سے مقبان دے تلاوت مغگوا او که تلاوت غگے نو دومر سات و تا چپ شا سمر چی تلاوت کی گی بیا تلاوت بند کا چی خپل کار کول غوارے نو تلاوت بند کا ٹول کاروبار بند کا تلاوت اغگوا دا سے بازارونو کے یو دکان کے تلاوت کیسٹ غگی گی دکاندارم لگیا دے پزور باندے تلاوتم غگی گی نور دکاندارم خپل کار کئی دا دکاندارم خپل کار کئی او دے قرآن تا دو سو غوگ دینا او پزور زور لگیا گی کم دے کہ چسو غوگ نگ دینا الترے قرآن تلاوت نکی گی او چه کم دے تلاوت کی گی نو الترے خامخا خلق غوگ کی گی نو تلاوت قرآن یا درس قرآن پا وقت کی خاموشی لازم دا او کہ خاموشی سوک نکی گناہگاری کی دا کفر علامہ دا وقال الذين كفروا وائی اغا خلق چی کفر کرے لا تسمعوا لهذا القرآن غوگ مگ دے دے قرآن تولغو فیہ شور زوگ شورو کے دے تلاوت قرآن پا وقت کے یو زیکے دا قرآن درس کی گی تلاوت کی گی او بل رخت سوک دا سے بندیان وی چاگوی خپلم دا قرآن دے درس سر شوق نوی او بلم منے کئی ناغوتا ناتونا لوبے یا نور سا گول پا زور زور شروع کی دا دا قرآن مقابلہ دا یو خواہ درس قرآنی بل رختا ناتخوانے کیسٹی شروع شی دا لوبو کیسٹی شروع شی یا بل سا پا زور زور غگی گی نہ دے دا مطلبی چی تغی قرآن تغوگ مگ دے اور ما فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا پس خام خواب من اسکو اغ خلقو باندے چی کفر اکڑی دے عذابا شدیدا سخت عذاب وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ خام خواب بدلب ورکو منگا دویتا أَسْوَأَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ دا اغ بدو عملون چی دویبا کم کاؤ ذَلِكَ جَزَاءُ أَعْدَاءِ اللَّهِ النَّارِ دا سزا دا اللہ دا دشمنانو دا اور ذالک جزاء اعداء اللہ ذالک دا جزاء اعداء اللہ دا اللہ دا دشمنانو سزا دا سشی النار اور دا دوزخ دا اللہ دا دشمنانو سزا لهم فیہا دار الخلد دا دوی دا پارا پا دے دوزخ کے
کور دا ہمیشہ والی دے ہمیشہ با دوزخ کی اسی وما هم بخارجین من النار کافر با دا دوزخ چرم اوزینا جزاء بما كانوا بآیاتنا یجحدون جزاء بما كانوا دا صدا دا اغسر چی ودوی بآیاتنا پایاتنا زمن یجحدون انکار بے کو وقال الذين كفروا وائی با اغا خلق چی کفر کرے دے ربنا اے زمن پروردگارا ارنا الذین اضلانا من الجن والانس ربنا اے زمن رب ارنا الذین اخیم منگت اغدوال ڈلے اضلانا چی منگے گمراہ کریو اغدوال ڈلے من الجن والانس دا پیریانو او دا انسانانو نلی شیاطین الجن و شیاطین الانس دا دوڑلی دی پا دنیا کے من گمراہ کریو اسے راتو خیا نجعلہما تحت اقدامنا چا من اگردو دی دوارا قسم شیطانانو لرا تحت اقدامنا دخپلو قدمونو لاننے چخری کراتے خیا لیکونا من الاسفلین دیر پارا لیکونا چی شدا دوارا ڈلے من الاسفلین دا لاندنا دا زمان دخپو لاندی شی چخلی شی دے بدبخت پا دنیا کے منگ پا دی مصیبت کے اختا کری کدا انسانانو شیطانان دی و کدا پیریانو شیطانان دی منگے دو ککلو دے عذاب کے مبتلا کلو راتے و خچ رخپو لاندی چخلی کو خوار و زلیلی کو زلط پہ یخ کو بدلتے واخلو دا دا کافر و حال اللہ بیان کو اس دا مومنان و حال بیان ان الذین قالوا ربنا اللہ بے شک اغا خلق قالوا چوائی ربنا اللہ رب زمن اللہ دے ثم استقاموا بیا خبر بانے پدی خبر بانے مستقیم و برابر ادریگی تتنزل علیہم الملائکۃ نازلی کی پدوی بانے فرشتے نورتوی اللہ تخافو ولا تحزنو میرے گے ولا تحزنو غم جن کی گے ما وابشروا بالجنت اللتی خوشخبری وورد اغی جنت کنتم توعدون چتا سر وعدہ کے دلا پا دنیا کے تا سر وعدہ کے دا دا اغی جنت خوشخبری وورے ان الذین قالوا ربنا اللہ بے شک اغا خلق قالوا چویلے ربنا اللہ رب زمن اللہ دے ثم استقاموا بیا پدے خبر بانے مستقیم و برابرو تتنزل علیہم الملائکۃ نازلی کی پاغوی باندے فرشتے کہ پارشتیا باندے ویلی دی ربنا اللہ زمن رب اللہ دے یقینی پہ کڑے دے اقرار کڑے دے نو دا اصل ایمان شو ثم استقاموا بیا پدے خبر بانے مستقیمو دا عمل صالح شو ایمان او عمل صالح دوارا پکرانے نو لفظ دا استقامت یو مختصر لفظ دے و جامع لفظ دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوی فرمائی الاستقامت ان تستقیم علی الامر والنہی استقامت دی تو چھ تمام احکام چھ امر دیو کا نہی دیو کار کولو حکم شوی دی یا دا کم کارنا منع راغلی دا نو دا تمام احکام الہی دا امنی پاغیبان کلک قدرے گی یو خوابل خواتنا لکہ دا لومبڑے اوڑے روڑے نا و دیتا استقامت ہوئی
نو پدے کے تمام شریعت اسلامی راغلے دے، تمام احکام الہیہ بانے عمل، اور دا تمام محرمات و مکروہاتنا پرہیز۔ دا ربنا اللہ ویل علی سے کی گی چھ پزل دی یقین وی، پا ہر حال پا ہر قدم کی دا اللہ یردر سروی، اور یو حرکت، یو سکون، یو قول، یو فعل دا اللہ دا حکم خلاف نی، دا استقامت دی۔ یو صاحب راغ پیغمبر علیہ السلام توئی چی دا اسلام یو جامع خبر را تو خیا، چراغین پس بل چانا تپوست میں کم، بس دا سے یو مکمل خبر را تو کا۔ وی پیغمبر علیہ السلام و تو فرمائل قل آمنت باللہ ثم استقم، او آئے چی ما پا اللہ ایمان روڑے دی، اور بیا پا دے مستقیم اسے گا۔ نہ مستقیم اسے دو نہ مراد دارے کہ پا ایمان بانے مضبوطیا سر اسا، اور دا ایمان دا تقاضی مطابق عمل کوا، فرائض ٹول پورا کوا، دا اللہ طاعت تابداری کوا، دا گناہ دا کارونو نہ پریز کوا۔ نو تتنزل علیہم الملائکۃ، پدا سے خلق بانے فرشتے رازی۔ دا فرشتے سو وقت کے رازی؟ وی دا ذلقدن پا وقت کے فرشتے راشی، دل زیر ورکی یو، پا قبر کے چکی خودی شنو دق وقت کے فرشتے رازی، اور دا قیامت پر سے دا قبر نراپا سنو دق وقت کے فرشتے راشی، اور دل خوشخبری ورکی۔ تتنزل علیہم الملائکۃ، نازلی گی پدوی باندے فرشتے۔ حدیث مبارک کے راضی چی بندہ دا قبر نرا پاسی نو دو فرشتے چی پا دنیا کی دے سر مرگرے وے اگا ور سر ملوشی، فاتی خفکے گما یرے گما ڈاٹ گرن والا ورکی، تسلی ورلا ورکی، دا جنت زیر والا ورکی نو دقا دے کے دے دیر مطمئن شی، او بیا دا جنت خوشخبری دغم و تا اورولی شی، او دا دا پزڑکے چے کم سرازی کم شیز غواری اگا اللہ پاک دل ورکی، کہ پا جنت کی او مرغے پا ہوا علوزی، او دا دے جنتی پا دے دڑکے راغلل چے دا ما خوڑلے وے، نو فوراً چے پا کم طریقہ باند دے خوڑل غواری اقا شانتے پخکڑ مخیطا بپرتوی، نبا اور مسکڑی وی نبا لوگی مسکڑی وی، او دا تا مخیطا تیارا پرتوی۔ بیا دا جنتی چے کل مور شی حضرت ارادہ چے نور نخورما، فوراً دا مخینا لوگی لرگیا خواشو۔ دا جنت پا دے منز کے چی دا جنتی کم خواہش کئی نو اللہ پاک بے ورلور کئی، کہ جنتی پڑا کرالا چی یو بچے میں پیدا شی نی فوراً با اللہ پاک دل دغا خواہش پورا کی، حمل بم اوینی، دا حمل پیدا کے دل، دا معشوم پیرو دل، خڑپو سے کول او ظلمی کے دل، دا ٹول بہتا ملوشی، دا خواہش با اللہ پاک پورا کی۔ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، بے شک اغا خلق قالوا چوائی ربنا الله رب زمن اللہ دے، ثم استقاموا بیا دی پدے خبر مستقیم و برابر ادرے گی، تتنزل علیہم الملائکۃ، نازلی گی پدی بانے فرشتے نورتوی اللہ تخافو، میرے گے تاسو ولا تحزنو، او مغم جن کے گے۔
وابشروا بالجنة التي زیر خوش خبری واخلے دا اغی جنت کنتم توعدون چی تاسو سر وعدہ کولی شلا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ منستاسو مرگریو نحن اولیاؤکم منستاسو مرگریو پا دنیا کی فی الحیات الدنیا دا دنیا پا زندگی کی وفی الآخرت و پا آخرت کی ہم بعض فرمائی دادا اللہ کلام دے نحن اولیاؤکم دا فرشتو کلام مخ کے ختم شو دادا اللہ کلام دے اور بعض وہی نہ دادا فرشتو کلام جاری دے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ أُسْتَاسُ دَپارا فِيهَا پدے جنت کے ما اغسو تشتہی انفسکم چستاسو نفسو نیغواری کہ پا جنت کے پا ہوا الوتن کے مرغے مخی تا پا خغواری ویبا کہ بچے غواری نویبا نیو انصاری دا مدینہ منورے پیغمبر علیہ السلام تو کہ پدے جنت کے زمینداری بوی وے کسوک اغواری نو زمینداری بم پکیوی ازمکا با وارو لیشی یوے با پکیوک لیشی تخم با پکیواچو لیشی زرغن بشی اوبریو بلیشی غلیو خوا بسبل خوا نبل صاحب وی چے دا مدینہ انصار زمیندار دی دا شوق بدوی کئی نو کسو غواری وی با دیتا ضرورت نشترے و خواہشمن حضرات کدا سوی او شی غواری اللہ پاک دے ورکی والا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ وَلَكُمْ استاسو لپارا فِيهَا پدے جنت کے ما اغسبوی تدعون چتا سوی غوارے نزلا من غفور الرحیم دا بمیل مستیاوی من غفور الرحیم دا اغی اللہ دا طرف نچی غفور و رحیم دے بخون کے و مہربان دے ومن احسنو ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا سوک دے زیاد خشتا پوینا کہ ممن دا اغچانا دعا الاللہ کہ بلنا کئی اللہ طرف وعمل صالحا او عمل کئی دنے کے داغنا زیاد خشتا بل سوک دے وقال اننی من المسلمین او دیوائی چیز دا مسلمانانو نیم دا اللہ حکم من ان کی یما ومن احسن قولا سوک دے زیاد خشتا پوینا کہ ممن دا اغچانا دعا الاللہ چی اللہ طرف تبلنا ورکی دا دے بندنا زیاد خشتا سوکشترنا ومن احسنو یعنی نشتر حصو خشتا قولا پوینا کی ممن دا اغچانا دعا چراب علی خلق الاللہ اللہ تا عبادت دا اللہ تا توحید دا اللہ تا وعمل صالحا او عمل کی دینے کو وقال اننی من المسلمین او دیوائی چیز دا تابدار دا اللہ نیم پا دے فخر کی چیز الحمدللہ زم مسلمان ما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ویدا آیات نازل شوی دا مؤذن پہبارا کی مؤذنین پہبارا کی بانگ والا دا بانگ والا چنوی حی علی الصلاح منزل راشد نو دے اللہ طرف تخلق راباری
دعا الى اللہ یعنی اذنا وعمل صالحا او عمل نیک کی نو دا اذان نرست بیا یو 2 رکعات نفل کی دا غ نیک عمل شو. معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې ما د پیغمبر علیہ السلام نے اوریدلی دی کہ المؤذنون اطول الناس اعناقا یوم القیامہ دا بانگ والا دی اطول الناس اعناقا دا دوی گردنون با دا نور خلقون اوچتوی حسک غڑے و دنگ غڑے با دا قیامت پر ازبان مؤذن وی دے با دا نور خلقون اوچت خکاری دا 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 قدر و دا عزت و علامہ دا قیامت پر از دنگ غڑے دی چی پا صحیح ٹیم باندے بانگ وی دی پا صحیح طریقہ باندے وی دی او که بے وقتے ویلی نو دا دو کباز دی خلقی دو ککلن تا مانزر ٹیم نوے او دو تا بانگوی نو خلقی دو ککلن دیو پا سلور بولی روالی چی دا بے وقت بانگو نوی دا ٹیم نمخ کی دیو پا سلور بولی وی او دا دو ککلے دا دو کی یو جنڈا بموتا رستو لگی دلی وی او چی پا صحیح ٹیم او پا طریقہ باندے بانگوی نو دے با حس کا غڑے وی. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی دا مؤذن آواز چی کم دے پورے اوریدی شی کہ پیریان دی کہ انسانان دی کہ ہر یو شے دے دا قیامت پرز دا پارا بشہادت کئی. امام زامن دے دا قوم دا مانزو او دا مؤذن امانتگر دے دا اوقاتو. پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ امام زامن دے او دا مؤذن امانتگر دے او بیا دعا کی پیغمبر علیہ السلام اللہم ارشد الائمہ یا اللہ دے امامانو تا ہدایتو کی واغفر للمؤذنین او مؤذنان چلی دا ابخا. پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ اوکالا چا دا ثواب پنیت بانے بانگو نوویلو کتب له براءت من النار دا جہنم نا بری کیدل دا پارا اولی کری شو دیر جہنم نا بری دے اوکالا چا بانگ اوئی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی 3 کسان دی چی دا مشکو پا ڈیرے بانے دا قیامت پرز بانے بوی پا جنت کے دا ڈیرے بوی دا مشکو پاغے بانے یو اغا بندہ اغا غلام چی دا اللہ حقم ادا کئی و دا خپل مولا حقم ادا کئی او دویم اغا سڑی چی اغا یو قوم تا امامتی کئی او دا قوم پی رضاوی خوشالوی او دریم اغا کس چی اغا دا 15 وقتا مانزه دا پارا آزان کئی ارروز بانگو نوی نو دیبم دا مشکو پا دیرے باندی وی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی 2 کسان دی چی دا غوی دعا رد کی گی نا خامخا قبلی گی. یو دا آزان پا وقت کی چی آزان اوشی دعا کے نو دا دعا خامخا قبلی گی او دویم چی میدان جنگ کی دا کافر و سر جنگی گی او دا وقت کی کم دعا کے نا غم قبلی گی. او بل حدیث کی راغلی چی 12 کالا چا بانگوی وجبت له الجنہ جنت والا واجب شو وكتب له بتأذينه في كل يوم 60 حسنة او اررز طبانگ ویلو دلش پیتنے کے بلی کلیشی وبكل اقامة 30 حسنة او پہر قامت والا دیرشنے کے لی کلیشی. او دا اذان نپس بدعا کے دعا دے قبلی گی اور چسوک آزان کی نو بل بندہ چے اوری اغب جواب کی اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول چے مؤذن سنگا الفاظ وی چے تا اوری نو تیم دق شانتے وایا
او ثم صلوا علی پیغمبر علیہ السلام فرمائی پما درود وایا یو درود وے اللہ لس رحمت د باندې را لیږي نو بیا د الله نه سوال د وسیلې وکا وسیله په جنت کې او درجه ده چې پیغمبر علیہ السلام ته به الله پاک ورکي په چې چا د وسیلې دعا وکړه حلت علیه شفاعتی پیغمبر علیہ السلام وی زما شفاعت ولا جائز شو د بانګ ویلو او د جواب ورکولو ثواب څومره وي او نارینه چې څنګه جواب کوي نو داسې به زنانه هم جواب کوي حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت تی کہ پیغمبر علیہ السلام د سړو او د ښځو د صفونو منځ کې ودرېده مسجد نبوي ته به زنانه راتلې د پیغمبر علیہ السلام وخت کې نو د نارینه او زنانو د صفونو منځ کې ودرېدو نو یې فرمایل یا معشر النساء اذا سمعتن اذان هذا الحبشي واقامته فقلن كما يقول اے د زنانو ډلې چې کله تاسو ووره اذان د دې حبشي د بلال اذان ووره او اقامت ووره فقلن كما يقول دې چې څنګه وي نو دقه چې تاسو وایې فإن لكن بكل حرف ألف درجة ستاسو د پارا د اذان د هر یو حرف په بدل باندې 10 لاکھ نیکي دي 10 لک نیکي د یو حرف په بدل دي نو قال عمر فهذا للنساء يا رسول الله هذا الله رسول دا خود خذ د پارا ثواب شو فما للرجال سلو د پارا ثواب دي قال ضعفان يا عمر عمر د سلو د چن ثواب دي د خذ په نسبت د سلو ثوابونه نورم زیات دي نو اوس فکر کوا د اذان د یو حرف په بدل باندې 10 لاکھ نیکي دي نو دا سلور وخت بانګونه چې تاسو وایې په یو یو بانګ کې 176 حرفونه دي نو چې په 10 لاکھ کې ور نظر ورکې نو 19 کروڑه او 18 لاکھ درجه دا د یو اذان په جواب کې تعالی الله درکې 17 کروڑ او 60 لاکھ دا زنانو ثواب دی او سړو له دوچن دی نو چې دو کې ضرب ورکې نو 35 کروڑ او 20 لاکھ درجه دا د یو سړی شولې چې هغه د اذان جواب وکړي څلور وخت اذان او د سحر باندې دی نو پاغه کې حرفونه 208 دي نو 208 چې په 10 لاکھ کې ضرب ورکې نو 60 کروڑ 80 لاکھ درجه دا د زنانو دي او چې دو کې ضرب ورکې نو 41 کروڑ او 60 لاکھ یو سلویخ کروڑا او 18 لک درجه دا د سړو دي او په قامت کې حرفونه سوري د قامت حرفونه 200 دي نو په 10 لاکھ کې چې ضرب ورکې نو 60 کروڑ درجه زنانو د پاره دي نو سلویخ کروڑ درجه د نارینه د پاره دي د سړو درجه خو زیاتې شوي د زنانو دا درجه په نیمه دي نو دا زنانه چې دي نو دوی له دا درجې اوچتول غواړي نو څنګه به اوچتېږي د دې طریقه دا ده چې زنانه په کور کې بانګ اوري او جواب کوي نو د دې خو د سړو په نیمه ثواب وشو خو د کور دا سړي دي کله کله داسې ناراستی کوي مانځله نه ځي چې مانځله نه ځي نو دا زنانه په نرمۍ باندې په ښکلی انداز به ورته چې که زوی یې دی که خاوند یې دی که پلار یې دی که رور یې دی جومات ته لاړ شه بانګ وویلی شو مونځ وکړه چې دا سړی یې راولېږه دې سړي ته په جومات کې څونه ثواب میلاویږي دغه عمره ثواب دې ښځې ته کور کې میلاو شو نو داسې په نرمۍ نرمۍ به دا زنانه خپل سړي جومات ته رالیږي د سړو نه زیات ثواب د دوی شو ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء دا د الله فضل دی چې هغوی له کور کې ورکوي
ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ سوک دے زیاد خشتا یعنی نشتر دے زیاد خشتا قولا پوینا کے ممن دا اغچانا دعا الى اللہ چھ بلنکی اللہ طرف تا وعمل صالحا او عمل دلیکے کی اللہ تبلل دا یو فرد میں در تپکیات کا آزان دا سے پر نور طریقوں باندیم اللہ طرف تبلل کی گی دا غین دا قمرہ اجر و ثواب دی فضیلت دا بیان چھتی من احسن قولا دا غن زیاد خشتہ بسو کی پوینا کی دعا الاللہ چی پا ہر طریقہ چی خود اللہ تخلق را بلی دا دن زیاد خشتہ سوک نیشتری دا بلل یو فرد پا کے آزان ہم دے نور مختلف طریقی دی وقال اننی من المسلمین او دیوائی چیز دا اللہ دا تابدار و حکم منن کنیم ولا تستوی الحسنت ولا السیئہ برابر ندی نیکی او نبدی نیکی او بدی برابر ندی ادفع باللتی ہی احسن جواب ورکو پا اغی طریقی بانے چکم خوی پا خط طریقہ جواب کوا کسوک دا سربت کی تو سرخو کا فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ نو پدے خط طریقہ چی جواب کے نو فَإِذَا الَّذِي پس پدغ وقت کے اغا کس بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ چستاو داغا ترمنز دشمنی وی كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ لکا چی دیر قریب دوستانے كَأَنَّهُ وَلِيٌّ لکا دیستا دوست حمیم دیر گرم قرابت دار تو پا نرم خبرو با دا بندر خشیتا سر با دوستی پیدا کی وما یلقاها او دا خبر نملاوی گی الا الذین مگر اغا چاہتا صبرو چا صبر کئی برداشت کئی چا برداشت کئی نو دتا بدا اجر و ثواب ملاوی گی وما يلقاها الا ذو حظ عظیم او نملاوی کی دا خبر مگر اغا چاہتا ذو حظ عظیم چاہتا دلوئے برخ خاونوی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم صدق الله العظيم سورة حامیم السجدہ سلیر اجتماع سپارہ 35 نمبر آیات 36 نمبر آیات وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مخ کے آیات کے اللہ فرمائی چی وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا او ادفع باللتی ہی احسن چی اللہ طرف تا بلنکے نستانخ بند بل نشتری او پا دیلار کی کتا سر سوک رکاوٹ جوڑی گی نو غسرا مدافعت کوا پا خطری قیبانی ادفع باللتی ہی احسن نبیا کستا دشمن وی او تو سر نرم نرم خبری اوکی نو فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ دیر کل دوست با دی جوڑ شی پا نرم و خبرو خدا شیطان دا سے شیرے کدا سرطا پا نرم و خبرو باندے کار کے نو امن سمیگو کہ پا گرم و خبرو کے نو امن سمیگی پا مافے کولو پا نرمے کولو باندے کار نہ چلی
ددن دا بچ کے دو یو طریقہ دا چی دا اللہ پا پناہ کے بزان ورولے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم چی دا دے اوے دا اللہ پناہ کے رضان ورکن دن و بچ شکنی پا بلالار بچ کے دن نشتری دا دا اللہ پناہ دا یو مضبوط قلالا دیدے تا شیطان رسیدی نشی و شرط پا کدارے چی تو پرشتیا او پا عاجزے او پا زارے دا اللہ پناہ غوارے چی تش پا خلیوے او پا زلکی نوے بیکار نکی نو چی تا پا اخلاص باندے او پا منت او پا زارے او پا عاجزے دا اللہ پناہ غوارے اللہ بتالا پناہ در کئی ذکر اللہ قبلون کی دا دعا دے وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ کچر وسوسواچی تات شیطان وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ نَزْغٌ مِنَ الشَّيْطَانِ وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ کچر چیڑ اکلتا سرا وسوسواچی تات واچولی شتات دا شیطان دا طرفنا نزغن سو وسوسو چیڑ چاڑا فاستعذ باللہ پس پناہ انی سپا اللہ باندے انہو هو السمیع العلیم پس بے شک دا اللہ چرے هو السمیع اندے اوریدن کے دا دعا دے العلیم خبردار دے پنیت دا بند باندے پزر دا بند باندے اللہ خبردار دے ومن آیاته اللیل والنہارو او بعد دا قدرتنو دا اللہ نا دا آیاتنو دا نشاناتو دا قدرت دا اللہ نا اللیل والنہار شپا و روز دا لیل والنہار شپا و روز دا دا اللہ دا قدرت علامی دی والشمس والقمر او نور اسپو میم دا اللہ دا قدرت نشانات تی آیاته اللیل والنہار والشمس والقمر دا طول دا اللہ دا قدرت نشانات دی دعوت الاللہ اللہ طرف تا چی دعوت ورکے نو دلائل با پیش کے نو دے ازمکے تو گورا دے اسمان تو گورا دے نور تا سپومے تو گورا دے شپے تو گورا دے روز تو گورا دا طول دا اللہ دا قدرت دا اللہ دا وحدانیت دلائل لی یواز دنا پا ہر شکر اللہ دا وحدانیت نخلا وفی کل شیء له آیت تدل على انه واحد وفی کل شیء له آیت پا ہر یو شکر دا اللہ دا قدرت و دا وحدانیت علامنا تدل على انه واحد دلالت کی پدے بانچ اللہ ہے او دے دا قدرت دے نشانات تا گورو اللہ او پی جدا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر سجدی مکوے نورتا ولا للقمر و نسپو میتا نورتا سپو میتا سجدی مکوے دا عبادت لائق ندی دا عبادت لائق و مستحق صرف یو اللہ دا یو اللہ نا غیر چی دا بلچا عبادت کے نو دا یو اللہ نا بغاوت کول دی نو نور و سپو میں دا مخلوق دی یو ادنا مزدور دی نور سپو میں مزدوران دی اللہ پا مزدورے لگولی دی مخلوق لا خدمت کی نو دیتا سجدے مکوے دا اللہ نا غیر بل ہیچ چاہتا ہم سجدہ روانا دا نہ فرشتے تا روانا فرشتو تم سجدہ روانا دا پیغمبرانو تم روانا دا اولیاء کرامو تم سجدہ روانا دا سجدہ صرف یو اللہ دا سجدہ دا اللہ حق دے پا بندہ نور سپومے ستوری ونا بوٹے پیر فقیر بزرگ
قابل سجدی نے دوی تا سجدے کول حرام کدا سجدہ دا عبادت پنیت باندے کے ام حرام دا او کدا سجدہ دا تعظیم پنیت باندے کے نو ام حرام دا فرق پکدارے کہ دا عبادت پنیت باندے دا اللہ نا غیر بل چاہتا سجدہ چا اکراغا کافر او کدا تعظیم پنیت باندے چا سجدہ اکرانو کافر خو ندے خو فاسق او مجرم دے سجدہ دا عبادت دا اللہ نا غیر پیو امت کے چرتا پیو شریعت کے جائزہ نرا دا اللہ نا غیر بل چاہتا سجدہ دا عبادت کول پیو شریعت کے جائز نو حرام ہوا ذکر چدا کارا شرک دے او تمام شریعتنا دا شرک نا پاک دی البتہ سجدہ دا تعظیم پخوانو شریعتنا کی رواوا آدم علیہ السلام اللہ پیدا کو امتحان کی کامیاب شو نو فرشتو و تا سجدہ کرے دا اللہ پا حکم دا سجدہ دا تعظیم وا سجدہ دا عبادت نوا دا اللہ نا غیر آدم علیہ السلام تا سجدہ شوی دا خدا سجدہ دا تعظیم دا سجدہ دا عبادت ندا یوسف علیہ السلام تا خپل رونو او خپل پلار سجدہ کرے دا دخ سجدہ دا اللہ پا حکم دا او دا سجدہ دا تعظیم وا سجدہ دا عبادت نوا قرآن کے دا دوالو سجدے ذکر دی نو دا سجدے دا تعظیم پخوانو شریعتنو کے جائز ہوئی پا اسلام کے دا منسوخ شوی دی اور دا چا دا پارم جائز ندا بس صرف اللہ دا پارا نو غیر اللہ تا سجدہ کول مطلقا حرام کدا تعظیم او کدا عبادت چاہتا ٹھیٹھے گا ماں چاہتا سر مخ کا تھکوا یو اللہ تا سر کا تھکوا اللہ کلول جائز دی دا پیغمبر علیہ السلام لاس مبارک صحابہ کرام کل کری دی پتندیخ کلول دا تعظیم دا پارا جائز دی پیغمبر علیہ السلام لگے دلے دے او خپلا عثمان ابن مزعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی دے او دا پیغمبر علیہ السلام رضائی رور دے ناغت اندے اخفل کرے دے پیغمبر علیہ السلام خفل کرے دے او پیغمبر علیہ السلام چے وفات شو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغی ویکت ور پریوت او پتندی پیغمبر علیہ السلام خفل کو تو تندے خفلو لنشتا جائز دی ضروری نہیں چی خام خاطر دا چا تندی مخکلے ہوکا خفل شو نا جائز دی دا مور پلار تندے خفلے دا خپل پیر دا خپل استاز تندے دا خپل کو جائز دی مور پلار دا خپل بچی تندے خپلے یوم جائز دی لاس والا خپل کی دا مور پلار لاس خپلے یا مور پلار دا بچی لاس خپل کرل نو دے بچی تعظیم نہ دے بچی سے مین دا او بچی کا دا مور پلار تندے یا لاس خپلے دا تعظیم دے تو سجدہ با دا اللہ نہ غیر بل چاہتا کی گی نا پیغمبر علیہ السلام یوزل فرمائل کہ دا اللہ نہ غیر بل چاہتا سجدہ روا و نما بدے خضو تا حکم کرو کہ خپلو خاوندانو تا سجدہ کی خدا اللہ نہ غیر بل چاہتا سجدہ روا ندا نو خاوند تا بخضا سجدہ نکی کدا چا سر دے دیر مینی نو ام گوری سجدہ بوتا نکے نہ جم دوتا اور نہ مڑوتا جم دے پیر صاحب دے استاذ صاحب دے سجدہ بوتا نکے پیر صاحب وفات شو استاذ صاحب دے وفات شو قبر تبے سجدہ نکے دعا وتا کوا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقهن
لا تسجدوا للشمس سجدے مکوے نورتا ولا للقمر ومسپومیتا واسجدوا للہ الذی او سجدہ کوے اغی اللہ تا خلقہن چدا ٹولا شے پیدا کری دی دا نور سپومے وغیرہ شپو رضے پیدا کری دق اللہ تا سجدو کے ان کنتم ایاہ تعبدون کچر تاسو دے اللہ پاک لا عبادت کو ان کے فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا پس کچر دوی غرور و تکبرو کو فالذین عند ربک نو پس اغا مخلوق چستا دا رب سردی فرشتے یسبحون له باللیل والنہار اگوی پاکی بیانی اللہ لرا باللیل والنہار پشپکے و پروز کے دشپیو درد فرشتے لگیا دی اللہ لا عبادت کی وهم لا یسأمون او اگوی استڑی کی گنا ستومانا کی گنا ستڑی کی گنا دشپیو درد یو شانتی سجدے کی عبادتو نکی او تسبیح وی پاکی بیانی نا فرشتے چے عبادت کی شپو رز یو شانتی لگیا دی نستڑی کی گی ولی نستڑی کی گی وی زکا نستڑی کی گی چے تقبل دان تو گور چے تویخی او کودینو تسا اخلی او کنا اخلی 24 گھنٹے مسلسل تسا اخلی تا پا دیسا اغشتو ستڑی کی گی چے سنگ انسان پسا اغشتو نستڑی کی گی 24 گھنٹے مسلسل دیسا اخلی نستڑی کی گی دقا سے فرشتے پا عبادت نستڑی کی گی دادا غوی سا اغشتل غند معاملہ ستڑی کی گی نا کلک ساتھ دے یو انسان سا بند شلا مڑ بشی کہ ویخ دے کہ اود دے کہ ہوش کے دے کہ بے ہوش دے وہ انسان سا اخلی نستڑی کی گی دقا شانتے فرشتے پا عبادت نستڑی کی گی آیات دا سجدے دے نو چے سو کے اولولی و سو کے ووری نو پا دوارو سجدہ لازم اللہ براہ راست اور دو سر سجدہ لازمی گی اور دا کیسٹ نہ کسو کوری نو دا غیر سجدہ نہ لازمی گی فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا پس کچری دوی غرور و تکبرو کی فالذین پس اغا پاک فرشتے عند ربک چستا پاک پروردگار سردی یسبحون له باللیل والنہار اغوی تسبیح وی پاکی بیانی اللہ لرا باللیل والنہار پشپو پروس کی وهم لا یسأمون وغی سڑکی گینا ومن آیاته انک تر الارض خاشعتا بعد دا نشانات دا قدرت دا اللہ نا اغداری چی انک تر الارض تبوین دیش زمک لرا خاشعتا مرو دبو فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ پس ارکل چمنگ نازلی کو فَإِذَا أَنزَلْنَا پس ارکل چمنگ نازلی کو علیہا پد ازمک بانے الماء ابو اهتزت وربت اخوزی کی تازہ شداد مکا وربت او اپرشی چو اب جذب کی لانے پدے کے تخم پروتے اهتزت ویسے معمولی غند اخوزی کی اور ازمک لالا پاسا پوستکی اچوی اور آغین بیا تیغ روزی احتزت اخوزی گی تازشی وربت او اپرشی دا ازمک دا برانے مخ دا نور نرسی پوٹی پورتشی بیتی شین کے درغونشی ان اللذی احیاها بے شک اغا اللہ چی دا ازمک جم دیکھ للا لمحی الموتا جم دیکھون کے دمڑو دے سنگا چی دا ازمک جم دیکھ لدے کہ مڑ تخم جم دیکھ دا سے بدا مڑ انسانان پر ازمک کی جم دی کی ازمک نبراوزی ازمک اخوزی گی نو تیغا تیراوزی نو قیامت کے بم دا ازمک اپرشی نو دا مڑ انسانان بتیراوزی انہو علا کل شیء قدیر بے شک دا اللہ پاک علا کل شیء قدیر پا ہر چیز بانے قادر رے
ان الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا ان الذين بشك اغا خلق یلحدون فی آیاتنا چوی کجروی کئی کوگ رفتار کئی فی آیاتنا زمن پا آیاتنو کے زمن پا خبرو کے لا یخفون علینا منگنا پٹی دینی شی اللہ وی منگنا پٹ نری ملحد چرے نو دا ما تخکارا لے ملحدین طول اللہ تخکارا دی یلحدون کوگ رفتار کئی ملحد اگا چاہتا وی زانتا مسلمان وی و پا دی مسلمانے کے ناچے کوگوگ روان دے دا دن نا مخالف روان دے وی خبرکو حقا کوم دا دن خبرکوم نور دا چے کوگ روان دے لکہ قبر چکنے نو دا برز مکی نو دا چے نیغ پخکتا روانی نو دا چے گز سر پاسا گز چکتا شن ناگانا دے قبلی طرف تا ورکوگ شپکی نو چی دا کوگ رفتارو کی ناغا دے کی چا کمزی جوڑ شو اگیتا لحد وی جکا کوگ پکیتا دے لحد تا لحد دکو چی دا چی دا نیخ پزمکا کوز روان وی ناگا نا قبلی تا ور کوگ شوی نو دے لحد تا لحد دکو چی دا کوگ ور ندن نشوی دے نو دا ملحد پا نیغ لار روان دے کوگ شو دا شریعت دا نیغ لار نا کوگ تلے دے نو دے تا ملحد وی کافر دے ان الذين بشك اغا خلق يلحدون چه کوگ رفتار کئی فی آیاتنا زمن پا آیاتنا کے لا یخفون علینا زمن لپٹی دی نشی افمن یلقا فی النار خیر آیا پس اغا سوک افمن یلقا فی النار آیا پس اغسوک چی واچ ولی شی پا اور کے خیرن آیا دا کافر بہتر دے ام من یأتی آمنا یوم القیامہ ام من او کا اغا کسو یأتی چی اغراشی جنت تا آمنا پا امن بالے جنت تا داخل شی پا امن یوم القیامت دا قیامت پرز دا قیامت پرز چی امن سر جنت تا داخل شو دا بہتر دے او کدا اور تا داخل شو دغا بہتر دے نا جنتی بہتر دے مخی اللہ زورن ورکی اعملو ما شئتم عمل کوئے چسم خوخی چس کوئے اغا کوئے اعملو کوئے ما اغا سو شئتم چم خوخی چسم خوخی اغاو کے انہو بما تعملون بصیر بے شک دا اللہ بما پا اغا سو تعملون چتاسو کم عمل کوئے بصیر لدن کے لنو صدا بدر کی اعملو ما شئتم کہ سب خوخ یغو کے قرازے با پکم ماتر آخر کرا تک دے کدا چا خوخی چی کافر شموی کافر شا کدا چا خوخی چی مومن شمنو مومن شا اختیار در کردی دی فمن شاء فلیؤمن کدا چاخوخی شی مومن دی جوڑ شی ومن شاء فلیکفر کدا چاخوخی کافر دی جوڑ شی پا دی کفر اللہ خوشحال و رضا ندی تا تیوی چه سکی اغا کوا اعملو ما شئتم چه سر اخوخی اغاو کا و چه کفر دیو کنو ظالم شوی او انا اعتدنا للظالمین نارا چه ظالم شنو اللہ وی ظالمانو لمی اور دوزخ تیار کردی ان الذين كفروا بالذكر لما جاءهم بے شک اغا خلق چی کفر کرے بالذکر پا قرآن ذکر نمرات قرآن دے لما جاءهم چکل دا قرآن دوی تراغے وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ بے شک دا قرآن چی دے لکتاب عزیز یو زبردست کتاب دے لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه نراجی دی قرآن تا باطل من بین یدیه دا مخنا ولا من خلفه او ندرستنا دا یو طرف نمپک دروغ نراجی دا باطل مجال نشتا چه قرآن کے راشی قرآن کے دروغ نشتا
تنزیل من حکیم حمید نازل دل دی کتاب من حکیم دا اغذات دا طرف من چی حکمت والا نے حکیم نے حمید خوب والا نے پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک تسلی ورکی چی دا کافر ستا پا مخ کے دا سی گڑی والی خبر کی تا خفکی تا خفکی گا منا پخوانا دا طریقہ را روانا دا ما یقالو لکا نبی لکی گی تا تستغس پورے گڑی وڑی خبریں اللہ ما مگر اغ خبر درتوی لکی گی قد قیل للرسول من قبلکا چی پیغمبرانو تشویدی دا خبر استانا مخ کے پخوانو پیغمبرانو تا ہم دا قستغس پورے ویلی شویدی چا بوتا دروغ جنوی چا بوتا جادوگر وی چا بوتا شاعر وی اغ خبر تا تم کی تو کدا خلق در اخپلو غلط خبرنا او دا کفرنا منی شو نو ان ربک لذو مغفرت بے شکستا پروردگار دا مغفرت خاون لے معافی کولو والد معافی بوتو کی او کدا خلق دا کفرنا منی نشی وذو عقاب علیم نو دا ربستا خاون دا صدا و دردناک عذاب والا لے اللہ پاک صدا ورکولو والا ذو عقاب او علیم دردناک صدا ورکولو والا لے تے کافر ہوئے دا قرآن یوازی پا عربے کی ولی راغلی دی پیغمبر علیہ السلام کو دا تمام عالم دا پارا پیغمبر دی یوازی دا عربو پیغمبر خود دی نو دی ایران والا دا پارا پا فارسی کی دی خبری کئی پیغمبر علیہ السلام کو پیغمبر دا ایران والا دے نو ایرانیانو تیرے پا فارسی کی خبریو کی دا انگریزانوں پیغمبر دے پا انگریزی کی دی خبریو کی دا پختنوں پیغمبر دے پختو کی دی خبری دیو کی نو منگ بو منو نو دا عربین غیر نور طول جبے دیتوی عجمی جبے نو دا یو عجمی لفظ روڑ نو دا طول دنیا جبے پکی را غنڈے شوے دا پیغمبر علیہ السلام دا عربین غیر دا دے نور قومونو پا جبہ کی خبری ولی نکی دا قرآن پاک دا عربین غیر پا غیر عربی زبان کی ولی نکی مختلف طول جبے پکی را للی نو خدا پاک فرمائی کہ چرے پا بل جبے کے رولے گا ما دا پیغمبر پا بل جبے کی خبری باو کی بیا مدا کافر بل اعتراض کی گورا پیغمبر عربی دیو خبری پر بل جبے کی کئی عجبی جبے کی کئی تو پا یو کب دخلاسی دل نشتر دے خلقو دا ولو جعلناه قرآنا اعجبیا کچرے من اگرزو دے قرآن لرا قرآن اعجبیا لستلی شوی پا عجبی زبان کے کچرے اگرزو منگ دا قرآن لستلی شوی پا بل جبا کے دا عربین غیر بل جبا کے لقالو نخام خابدا کافر بیاوائی لولا فصلت آیاته ولن واضح کیگی آیاتنا دا دے قرآن پا عربی زبان کے کہ پا بل جبا کے راشی بیا عربی تیرا ترا وڑوا ولی بی عربی کے نوے نو کپا بل جبا کی وئی نو یا عربی کی ولی نوئی او کبل جبا استعمال کی قرآن پا بل جبا کی راشن بیاوی اعجمی و عربی اعجمی آیت غیر عربی جبی قرآن و عربی او پیغمبر دے عربی پیغمبر دے عرب دے او خبر پا بل جبا کی کئی دے بدا خبر اوی قل هو للذین آمنوا هدى وشفاء او فرمائے پیغمبر علیہ السلام هو للذین آمنوا دا قرآن دا اغچا دا پارا چی ایمان روڑے دے هدن دا غوی دا پارا رہبر اور رہنما دے دا نیکے دا کارون و ہدایت کون کے دے وشفاء او دا قرآن شفا دا اغ شکوک و شبہات دا پارا چی دا مومن پزل کے راشی کہ مومن ذکر سے شک شبراشی اگر دا پارا شفا دا والذین لا یؤمنون فی آذانهم وقر
والذین اغا خلق لا یؤمنون چوی ایمان نروڑی فی آذانهم وقر داوی پق وگنو کی درنوالے ستا قرآن اورینا وهو علیہم عما او دا قرآن دا دوی دا پارا رندوالے لے سرگے ورطا پٹکلی دی نور خودیر روخانے خرانا کے خوچ خاپیرک ورطا مخامق شی نو خاپیرک سرگے لندی شی نو قرآن خو واضح دلائل لی خدا کافر سرگے پیرندی دی اولائک دا خلق ینادون من مکان بعید دوی تا آواز کولی شی من مکان بعید دلر زینا چی دلر نا آواز اوشی نو سڑے خو آواز اوری و پوئی کی پیدا چی سے ہوئے نو دا قرآن دوی دا پارا دا سے دا لکرلر زینا چی آواز و تکیلی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد صدق الله العظيم سورة حامیم سجدہ دا صلی رشتے میں سپرے آخر 45 نمبر آیات وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ دا پیغمبر علیہ السلام وقت کے خلق دوڑلی شو چا قرآن امنا او چا قرآن انمنا اللہ فرمائی سنگ چنن دا قرآن منلکو او نا منلکو ترمن دا اختلاف دے دقشانت اختلاف دا موسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کی پا تورات کیو چا تورات امنا او چا تورات امنا وی نمنا نو چاچے تورات او نمن داغوی سے انجام شو نو کم خلق چے قرآن نمنی نو داغوی ومدقہ سے انجام شی وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ پتحقیق سرمنگ ورکڑو موسیٰ علیہ السلام تا کتاب فاختلف فیہ نو پاغی کے اختلاف اشو چا منو چا نمنا ولولا کلمت سبقت من ربکا کچری نوی یو خبر علوان نشوی من ربک استاد رب دا طرفنا لقضی بینہم نو دا دوی ترمن با فیصل شوی وا خبر دا کہ پا دنیا کے بدا ہر عمل پورا بدلہ نہ ملاوے گی آخرت کے با ملاوے گی ولولا کلمت سبقت من ربکا کچر نوی یو خبر و یو حکم اڑوان دی شوی استاد رب دا طرفنا لقضی بینہم نو دا دی ترمز با فیصل شوی وا وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ اور بے شک دا خلق چلی دا کافر
لفی شک منہ دا قرآن پا بارک پا شک کری مریب او پا تردد کری من عمل صالحا فلنفسه اغا چاچ نیک عمل اک فلنفسه نو دخپل زان دا فیدی دا پارے اک ومن اساء اغا چاچ بد عمل اک فعلیہا وبال بے پدے نفس باندوی وما ربک بظلام للعبید دنستا پروردگار بظلام ظلم کون کے للعبید پخپل بندیانو باللے ہر بندر اخپل عمل تا اگوری چا سنگ عمل اکڑی دے اقا سے بدلہ بملاوی گی دا اللہ دربار کے دے چاندی کی ضائع کی گی نا دا یو گناہ پبل اچولی کی گی دا ہر عمل پورا پورا بدلہ با قیامت کے ملاوی گی دا کافران وی دا قیامت بکلی دا بدلے پا کی ملاوی گی دا قیامت بکلی وی الیہ یرد علم الساعہ دے اللہ تا حوالہ لعلم دا قیامت چا قیامت بکلی الیہ دے اللہ طرفتا یرد علم الساعہ واپس کی گی و حوالہ کی گی علم دا قیامت خبر دا قیامت خبر جس پا کم ٹیم برازی کم تاریخ برازی کم کال کے برازی دا علم اللہ نے یو پیغمبر لور کڑی دی نے یو فرشتے تور کڑی دی نے یو بل مخلوق تور کڑی دی ہر چاہتا چھتا پوس کے مل مسئول عنہا بأعلم من السائل سائلم نا خبر دے و مسئولم نا خبر دے یو اللہ تا علم دے وما تخرج من ثمرات من اکمامها وما تحمل من انثى ولا تدع الا بعلمه علم الہی ہر چیز طرح سے دے لے یعنی دا ہر چیز دا اللہ خبر دے دا کجوری ونرا پاگے کی دا میوہ کی گی وہ اول دا پا یو غلاف کی پٹوی دا میوہ چاہتا پتہ لگی چلے غلاف کے دلنا میوشتا کہ نشتا او چکی گی نو دا با کمال ترسی او کمال رسی دے غلاف کے دننا پٹا بیوا داغی علم اللہ ترے وگیرے پدے کے دانشتا یا نشتا اللہ تا علم نہیں اللہ دا دے دا خبر دے دا اللہ دا علم نا بہر نبی یو زنانا دا انسانانو کی داغی حمل نہیں اللہ تا علم دے پدے حیواناتو کے چکم مادہ مؤنثات تی داغوی حمل لے اللہ تا علم دے دا حمل دے حیواناتو دے وکلے انسانانو دے کلب پیدا کی گی اللہ تا علم دے نو دق شانتے ہوگانا چی دا موجودہ دنیا نتیجے پتور آخرت کے بس کی گی داغی علم اللہ تا دے قیامت رات لن کے لے او داغی صحیح علم اللہ ترے بل چاہتا دا علم نشترے وما تخرج من ثمرات من اکمامها نرا ازی میں وجات من اکمامها دخپل غلافنو دخپل پردونا وما تحمل من انثى او نبار کئی یو مؤنس پل بچینا ولا تدعو او نزے گئی یو مؤنس پل بچی لرا الا بعلمه مگر پا علم دا اللہ دے ٹولنا اللہ خبر دے وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ أَيْنَ شُرَكَائِي او پا کمرز باندے ینادیہم چی اللہ با آواز ورکی دے مشرکانو تا این شرکائی
زما اغا شریکان چی تاسو مقرر کری دی اغا کمزے کی دی ما سرم پا خدای کی شریکول راوے بنا کمزے کی دی تول پت دی نشتری ویوم ینادیہم پاک مرض بانے چی اللہ با آوازو کی اوببلی این شرکائی زما اغا شریکان کمزے کی دی چی تاسو را لمقرر کری قالوا ردا مشرکان بأوئی آذناک من تال خبر درک چی ما مننا من شہید نشتری پا منگا یو کس ہم چاگا اقرارو کی چی من شرک کرے لئی بلکہ قسمو نخوری واللہ ربنا ما کننا مشرکین زمان دے پا اللہ بانے قسمی چی زمان رب دے ما کننا مشرکین من خوپا دنیا کی شرک لکاو شرک نے انکار کی یوم اقرار نکی دے شرک او دے کفر او دیر پا زرورتیا باندے پا جرأت سروئی چے شرک اب نکلی دروغ ہوئی بعض علماء ما مننا من شہید دا شہید پا مانا دا شاہد اخلی من کی یو قسم اگا باطل خدایان نوی دی اچھا من با شریکان گرزول دا اللہ سرا یو قسم من تنخکاری دے دے گی وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل غائب شددوینا ما كانوا يدعون من قبل اغا باطل خدایان چدوی ببلل من قبل مخی پا دنیا کی اغا بدا نظرنا غائب شخکارینا وظنوا اوزی بیقین اوکی ظن پمانا دا گمان دے دے کہ پمانا دا یقین وظنوا دی بیقین اوکی چی ما لهم من محیص نشتدوی دا پار اخلاصے چی پا دنیا کے کم معبودان باطلا اللہ سر شرکول ننداوی پتہ نہ لگی دیکھ پلو عابدان لامداد لنرازی ندغی خدایانو دزلنم اغا خیال اوتا چکم پا دنیا کے بو ہر یو دخپل خلاصی فکر کے خو خلاصی دا چاپ نشتری لا يسعب الانسان من دعاء الخير نستڑکی گی انسان من دعاء الخير دا خیر دا غسلنا دا اللہ دا پا خیر غسل نستڑکی گی نا لا يسعب الانسان نستڑکی گی انسان من دعاء الخير دا غسل دا خیرنا وَإِن مَسَّهُ الشَّرُّ كَچَرِ مَسَكِ دے انسان لرا شر و تکلیف فَيَعُوسٌ نو دے مایوس شی قنوت و نا امید شی دا اللہ نا خیر غواری مال غواری خیر مال غواری پا دے مال غستو سترکی گی نا خوش تکلیف کو طور سے نبیا دا اللہ دا رحمتن و نعمتن نا امید شی وَإِن مَسَّهُ الشَّرُّ کچر مسکی دلر تکلیف ورسیگی دتا تکلیف فَيَعُوسٌ ندے مایوس شی قنوت و دیرنا امید شی چی بیا خورب را لحسم نراکی وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ رَحْمَةً مِنَّا کچر من اسکو پا دے انسان مان رحمت مننا دخپل جانبنا من بعد ضراء مست ہو رستو دا تکلیف نا چی دتا رسیدی لیوی انسان تا تکلیف رسیدی لو غینا پس اللہ ویزو والا راحت ورکما رحمت ورکما لیقولن هذا لی نخام خادانا شکر انسان وی هذا لی دا خزما دا حال سر مناسب و لائقو
دا خو بفلانے تدبیر کری دی ذکران تکلیف لرشو خیر رو رسینا اور بیا دا قیامت بارا کسوئی دا کافر انسان وما اظن الساعة قائمتا زما خیال و گمان خو نرازی چی قیامت با قائم شی قیامت نشترنا او کفرس کا قیامت راغی نسبوشی وَلَئِن رَجِعْتُ إِلَىٰ رَبِّي او کا خام خاچر زواپس شمخ پل پروردگارتا اننی عنده للحسنہ بے شک زمان پارا دا اللہ سرا للحسنہ خام خا خوبی دا نور مم خیر را کئی دے کافر او ایک قیامت کے اللہ سرا مخامخ شمنو مال بلیر خیر را کئی فَلَنُنَبِّئَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا پس خام خواب من اخایو دیک اغی خلقو تا چی کفر اکلی دی بما عملو اغا سچ دوی کم عمل کلی دی دا غیب ولا خبر ورکو ولنذیقنهم خام خواب اسکو پدی کافر انسانانو من عذاب غلیظ سخت عذاب وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ ہر کلچ من انعامو کو پا انسان باندے کافر انسان باندے سے احسان او انعامو کو اعرضان دے مخواری اعراض کی ونعا بجانبه او توشی پخپل ارخ باندے دا حق نووری وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ ہر کلچ مسکی دے انسان لرس تکلیف و تو رسیگی نو فضو دعاء عرید نو دیر پلن دعا گانے کئی پلن او اگدے دعا گانے کئی قل ارائیتم ان کان من عند اللہ قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام ان کان من عند اللہ کچر دا قرآن دا اللہ دا طرفوی او حقیقت دا چی دا قرآن دا اللہ دا طرف دے قل ارائیتم فرمایت مال خبر راکے ان کان من عند اللہ کچر دا قرآن دا اللہ دا طرفنا ثم کفرتم به بیاتاسو دے قرآن مان کفر کوئے من اضل ممن هو في شقاق بعيد نصوق دے زیاد گمراہ ممن اغچانا هو في شقاق بعيد جدے پا اختلاف کے لئے او دا حق نہ لرے مخالف دے نو دا دے کافر نہ زیاد گمراہ بل سوگ دے سنریہم آیاتنا فی الآفاق زرد چمن با اخیو دویتا آیاتنا دخپل قدرت نشانات او دخپل وحدانیت نشانات فی الآفاق دا دنیا پدے طول اطرافو کی وفی انفسهم او دا دوی پدے اخپل نفسن کے ہم حتی یتبین لهم تردی چی دی تبخخ کارشی چی انہو الحق چی دا اللہ حق دے دا اللہ کلام حق دے سنریہم آیاتنا زرد چی من با اخیدویتا آیاتنا دخپل قدرت کامل نشانات و دخپل وحدانیت نشانات فی الآفاق دا دنیا پا طرفونو کی آفاق دا افق جمع تو پا دے آفاقو دا دنیا پا طرفونو کی ہم وفی انفسهم و دا دی پا دے اخپلو زانونو کی ہم پا دے اخپل تن بدن کی بم و توخیو آفاق دا افق جمع دا اسمان دا لاندے کنارا چی دے ازمک سر ملاویگی دغه افق وی نو مراد دا آفاقنا اطراف عالم یعنی دے تمام عالم تا اگورا
پدے کے سمر واڑو او لوی مصنوعات دا اللہ دی سمر مخلوقات دی نو ہر یو سیستا چگورے دا اللہ پا وجود باندے دلالت کی او دا اللہ پا وحدانیت باندے ہم دلالت کی وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد وفي كل شيء له آية فهر يوشك دا الله دا قدرت و دا وحدانيت نشاننا تدل على أنه واحد دلالت كي پديچ الله يوري دا الله دا پیجن گلو دا الله دا قدرت نشانات کی وی برگ درختان سبز در نظر ہوشیار ہر ورق دفتر است معرفتی کردگار داون پانی دینو دے تو گورو پدے کے دا اللہ معرفت تے برگ درختان سبز ندشنو ونو دا پانی در نظر ہوشیار دو خیار بند پا نظر کی ہر ورق دفتر است معرفتی کردگار ہر یو پاڑا دا اولیو لوی دفتر دے دا معرفت دا کردگار اور انسان دے خپل بدن تو دے خپل جسم تو گوری نو یو یو اندام پکی دا کار دے لاسی باریک باریک مشینان پکی لگی دلی دی کدا یو مشینم کار پرے خود نو دا انسان ٹول جن پا تکلیف کی بشی او بیا دا نازک نازک پرغے دا انسان دانا مضبوط اللہ پیدا کری دی او یا اتیا کال تیر شخو سلیگی نا گریس مریس نغواری پدے گو تو کس پرنگو نا لگی دلی دی خوزی را خوزی کدا لاس در نلر شو او تا بیا مصنوعی لاس پلگ او سپرنگو نا پکیری قلم با دی نیولو ناگا ناگا سپرنگو نا کار پریدی او دا گو تو طول کلو شو قلم خطا پریواتا دستا دے گو تو کچھ کم سپرنگ دی ناغا خوچرم کار نپریدی دا اڈو کی دے دا غوخی دے دا نری نری رگونی دی کدا چتا سٹل لگی دلو نوم بسولی دلو فولاد لگی دلو دا بسولی دلو خدا غوخی دا نری نری اڈو کی دی نری نری رگونی دی اللہ پاکی قوت پیدا کرے دی نو لگ دے تا خیالو کدا ستا پا دے بدن کدا اللہ دا قدرت نشانات دی دیکھ پل غوگلو تلک خیالو کا ستا پا یو غوگ کے یو لاکھ ٹیلی فنون لگی دلی دی پا دے بل غوگ کے بیا یو لاکھ ٹیلی فنون لگی دلی دی یو لاکھ یو طرف تری یو لاکھ بل طرف تری ٹیلی فون بل دے چتا داخل کرے دی کتا دنیا ٹیلی فون دے و بل داخل نکے نو جتا تا سوک ٹیلی فون کئی و تا بل نی داخل کرے نو کمپیوٹر آواز پر راشی جی دے سڑی بل نے داخل کرے نو خلکو تا دے شرمی ہم وی دا بل نے داخل کرے نو دا ٹیلی فون کٹ دے نو تا دا دے خپل غوگونو کی چتا تا دولک ٹیلی فون لگی دلی دی اللہ چرتا مرسوا نکلے چی دا بل نے داخل کرے او کٹم در نکو ٹیلی فون کٹم نکو او چاہتے رسوام نکل دی تانا اللہ را دے کم بل غواری اگا بل دارے چی پا دے غوگو باندے گانا بجانا ما اورا غیبت پہ ما اورا غلط خبر پہ ما اورا پا دے غوگو اگا خبر وورا کما چی دا اللہ خبر اللہ کما چی دا پیغمبر علیہ السلام خبر اللہ اقا پہ وورا خی خبر پہ وورا دا خپل ضرورت خبر پہ وورا او خپل زندگی دے سمکا قرآن حدیث پہ وورا بدقے بل لی منگ بل ادا کو او مغ درو او مغ غیبت او مغ کنزل وینا پدے غوگورو او دا خدای کلام او دا پیغمبر علیہ السلام کلام نورو الا ما شاء اللہ بعضی با اوری بعضی نوری لگ دے خپل غوگونو تو زسترگو تو گورا دا غوگونو خودوا لکا ٹیلی فون دی استاد استرگو کے خیالو کا پا یو استرگا کے دیار لس کروڑا بلپونا لگی دی 13 کروڑ بلپونا دی
دغت دیارلس کروڑا بلپونه بلیږي او مړه کېږي. دا تا ته رنګونه ښیي، دا تا ته رڼاګانې ښیي. شپږ لکه بلپونه په دې کې داسې چې صرف رنګونه درته ښیي. په یو سترګه کې شپږ لکه بلپونه دي او تا ته رنګونه ښیي. که دغه شپږ لکه بلپونه مړه شي نو بیا به سپین او تور نه پېژنې، ټول غایب. څه بلپونه پکې داسې دي چې هغه بلیږي نو ستا مخې ته چې څومره څیزونه دي د هغې فاصله درته ښیي چې دا تا له څونه فاصله کې دي. نظر به دې لږې وینې به خو فاصله نه معلومېږي تا ته. قدم نږدې اخلی به لرې وي، لرې اخلی به نږدې شي. چې نظر کې دغه بلپونه خراب شو نو تا مخې ته یو نالی راله، ته ترې اوچت قدم اخلې، هغه دې په نالی کې قدم راغی. دا ستا د سترګو شپږ لکه بلپونه خراب شوي دي. تا ته نالی ښکاري، کنده ښکاري، خو ټوپ دې ترې و پکې پرېوتې. فاصله به درته ښکاري نه. څه بلپونه پکې داسې چې تا ته مخامخ څه څیزونه دي غټ ښکاري، ورکوټ ښکاري. دا د دغې بلپونو برکت دی. که دا بلپونه دی مړاوې شو د دې دا بجلی ډیم شوله نو تا ته جسامت نه ښکاري کېږي، غټه ورکوټې نه پېژنې. دا 14 کروڑه بلپونه په دې سترګو کې لګېدلي دي. بل د دې څونه دی. په دې سترګو هغه څیزونه ووینه چې د هغې لیدل تا له الله حلال کړي دي. هغه څیزونه پرې مه وینه کم چې الله لیدل د هغې حرام کړي دي. پردو ښځو ته مه ګوره، پردو تصویرونو ته مه ګوره، سترګې چا پسې اړوه مه. په دې سترګو له پاسه دا پرده د غوښې جلۍ پرته ده او سترګې پټې او غړې، نو دغه پرده ښکته کېږي پورته کېږي. اټومیټک نظام دی. یو سړی د یو جهازران کپنۍ مالک دی، جزونه جوړوي او خرڅوي، او د دنیا د ټولو نه مالدار ترین سړی دی. او الله د هغه په اعصابو بیماری راوسته ده. نو د هغه اعصابو د سترګو نه بره چې کوم د غوښې پرده ده چې ښکته کېږي او پورته کېږي، هغه را پرېوته او ښکته دي، بس سترګې یې پټې دي، اوس سترګې غړولی نه شي. په خپل اختیار باندې سترګې غړولی نه شي. نو هغه په دې سترګو په دې پرده د پاسه داسې د ټیپ دا پرده ولګوي او هغه یې تندي سره راکاږي، نو سترګې یې غړېدلې وي. نو چې کله وده کېږي نو هغه پټی ترې د لرې کړي، نو سترګې یې په خپله پټې شي. چا ته تپوس کړی دی ستا په دنیا کې د ټولو نه غټ خواهش څه دی؟ نو هغه لږ سوچ وکړو، نو بیا وي کاش چې زه خپلې سترګې په خپل اختیار غړولی شم. سترګې غړولی نه شم په خپل اختیار، په پټی یې راکاږم او ښکته کوم. نو ورته وایي چې ته په دې باندې څونه خرچ کول غواړې چې ستا دا سترګې ټیک شي او ستا په اختیار غړېږي؟ وایي زما ټول دولت که په دې خرچ شي نو زه پرې خوشحاله یم، خو چې زه په خپل اختیار سترګې قدرې وغړوم. نو دا الله په موږ څومره احسان دی. په لږ ساعت کې موږ څو ځله سترګې غړو راغړو، سترګې پټو او سترګې غړو. وی دا د سترګو رپ دا رپېدل څونه ځله موږ کوو. نو دا یو لوی نعمت الله را کړی دی. زمونږ زړه دی دا په دې بدن کې دی، وګوره ورته یو خودکار اټومیټک مشین دی، خپل کار کوي. په 24 گھنٹے کې د 1 لاکھ نه زیات کرته دی حرکت کوي. دا زړه خوځي را خوځي حرکت کوي. نو د زړه دا دړکن 1 لاکھ کرت په 24 گھنٹے کې کېږي. که دا حرکت د زړه بې ترتیبه شي د انسان زندگی خرابه شوه. زمونږ دا سترګې دي
نو 1,10,00,000 رنگونا منگ پا دے سترگو لیدی شو 1,10,00,000 رنگونا پا دے سترگو بانے منگوینو او دا غی شناخت کو کدا سترگی کار پریگ دی تولا دنیا بے نور تیار شلا زمنگ دا جبا دا نو دا جبا دے سر باہر شنڈے لگی دی دو دروازے لگی دی نو دا دا وینات قوت پا دے جبا کیو پا دے شنڈو کشتا او پا دے کے خون مزا سکل اہمشتا پا دے یو جبا کے 3,000 خانے وڑے وڑے اللہ جوڑی کری 3,000 خانی پکینی نو چی پا دے خلے کے کم سیز ورواچے نو دقا جبے دے خانو تا ورسی گی نو آٹومیٹک نظام دے فوراں تاتی دا سیز خوگ دے دا پیکا دے دا تریخ دے دا تریو دے دا صحیح دے دا سخا دے کچرے دا خانے اللہ بند کرلے نو کہ خلے کے دے خور واچے ہم پتہ نہ لگی کہ گوڑا دے واچو لے خواگا دے واچو لے ہم پتہ نہ لگی کہ مالگا دے واچو لے ہم کہ زہر دے واچو لے ہم پتہ نہ لگی نو دا جبا دا پخپل با نظر در خوزی مختلف خوندون در تخی دا دے جبے پشانتی یو آلہ دنیا کے چا جوڑا کرے نلا کدا شنڈے تے نا اقوا شوے نو نسا سکلی شی نسا ویلی شی دی جبے سرا آٹومیٹک نظام دی دینا لاڑی روزی لعاب نو دا دی پشانتے دا دی لعاب و دا دی لارو پشان کیمیکل اسا پورے چا جوڑ کرے نرے تولا دنیا کی نرے جوڑ شوی دا انسان پوزا دا پدے پوزا کن 3,000 خوشبو 3,000 قسم خوشبو یعنی پدے پوزا بانی محسوسی لکہ دا ڈاکٹرانو سرکین استلے دا ہوئی نا معلومات کنو دا سے دیر بیش میرا نور معلومات بند تراشی دا مخ دا اڈو کی دا مخامخا پدے کے دننا دا اڈو کی دا سے سوری سوری دے لکہ دا سپنج پشان دے زمانگ دا پڑپوس دے دا خود دننا پدے بدن کے پٹ پروت دے گرم دے دا جیمی دا یخ یخ ہوا کدے تا ڈائریکٹ دے پڑپوس تو رسے دا پڑپوس با دے کار پریگ دی نو پا دے سپیمو کے دننا چے حوالا رشی نو دا مخ پا دے اڈو کی دا نری نری سوری نو دقا دے کی ایئر کنڈیشن دی دقا یخ ہوا دے اڈو کو واغشتا اور غیدہ سے تلما جوڑا کچے دا پڑپوس سر مناسب دا نو بے پڑپوس تو لے گلا کدقا اڈو کی دے کار پریگ دا یخ یخ ہوا گا دے دن نلارے پڑپوس با دے خراب شی پا اوڑی کی دا دیر سخت گرم گرم ہوا کدا دنن لارا پرپوس بدل اس ودئی پا دیس پیمو دنن پا مخ پا اڈو کی دن اگا ہوا لارا شی یخشو یخ بیا دن لارا شی کلے یخی او کلے گرمی کدا غزید اللہ خراب کو بیا بسوئے نو دا یو سا دا تا توی چی اللہ شتا دا گوری ارس اللہ کریم کدا مشینی دل خراب کا مرگ بغوار مرگ بنوی انسان پا جب بانے ہر وقت لگیا دے پا گینٹو گینٹو بیان بکی نستڑی کی گی تو دا ستای کمال دی چا پدے جب دا دونا بیان کے نو دا اللہ کمال دی دا اللہ قدرت تے سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ یو لوی خطیبو اتا گینٹے تقریر بے کو طول شفا لگیو تقریر بے کو پجب فالج راوی اگر چے با بیان کنو طول شفا بیان او لاکھ یو نیم لاکھ کسان بوتا موجودو بغیر دا لوڈ سپیکر طول تا بے آواز برسے در جب کہ دمر قوتو تو بس پجب فالج راوی تو بس خاموش سمو دا پس اللہ رحمو کو جب گویا شنا
نبیا وی ما تا اللہ وی چاہتا اللہ زد غگوم نہ تغگے گی زد نہ غگوم زتو سو غگے گا کنا ندا دا اللہ قدرت ندی اللہ یہ بندہ تخی چھ بندہ دیکھ پل بدن تا اگورا چتا تا پتہ اولگی گی پدے جب باندے غلط خبر مکوا کنزل وینا مکو دا اللہ قرآن پہ وایا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم زرد چمنگ با اخیدویتا آیاتنا دا خپل قدرت و دا وحدانیت نشانات فی الآفاق دا دنیا پا اطرافو کی وفی انفسہم و دا دی پا دی خپل نفسنو کے ہم حتی تردی یتبین لهم انه الحق کہ دوی تب خوازے ہے کہ بے شک اللہ حق دے نا اللہ کلام حق دے اولم یکفی بربک آیا کافی ندے آیا کافی ندستا پروردگار انہو علا کل شیء شہید کہ بے شک دا اللہ پا ہر سزبان گواہ دے الا انہم فی مریت من لقاء ربهم الا خبردار انہم بے شک دا کافران فی مریت پشک و پد سردد کی من لقاء ربهم دا ملاقات دخپل ربو الا انہو بکل شیء محیط الا خبردار انہو بے شک دا اللہ بکل شیء محیط پہر شبان احاطہ کول کے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين